بسم الله الرحمن الرحیم خاص په مدد د نوم د الله چې بی حد مهربان همیشه مهربان دی شروع کو طاسین میم تلک آیات الكتاب المبین سورة الشعراء شعراء و تزکوی چې د شاعرانو په کې الله بدی ویل د په اخر د صورت کې دو قسم شاعران دی ښه شاعران او بد شاعران د دوانو بیان کړی دی قرآن کریم کې داش په گشتم صورت ش په نازلې دلو کې وصل وختم نازل شوی دی قبل النمل او بعد الواقعة سورة الشعراء د دې مناسبت یا تعلق د سورة الفرقان سره ده چې په هغه صورت کې الله فرمایل برکتونه الله ورکوي اوس د الله برکتونه په چا شوي دي د پیغمبرانو واقعات راوړي موسی علیه السلام او نور الله ول ډېر برکتونه ورکړه برکت څو نجات ورکړه د عذابونو نه دعوه د صورت تسلی به نبی علیه السلام ته ورکوي چې ستا دشمنان به هلاکیږي لکه د پیغمبرانو مخالفین چې هلاک شو تا ته به نجات ملاویږي لکه پیغمبرانو ته چې نجات ملاو شو طاسین میم حروف مقطعات الله پویږي په معنا د دې حروف تلک آیات الكتاب المبین دا آیاتونه دي د قران ښکارا واضح آیاتونه دي ترغیب قران ته ورکي واضح دي لعلک باخع آیات وجن نفسک خپل ځان الله یکونو مؤمنین په دې وجه چې دوی ایمان نه راوړي پیغمبر به ډیر خفو پریشان ابو دعوت به ډیر قزور کو ځان له به تکلیف ورکو شوګيري به کولې جهادونه کول ولي چې خلک ایمان راوړي الله تسلی ورکي پیغمبر ته چې ځان وجنه باخع ځان هلاکه ځان تبا کې چې دوی ایمان نه راوړي نه دی راوړي ان نشا کومګه او پاړو ننزل عليهم من السماء را نازل بکراو بلیگو دوی تا دا اسمان نا آیتن یو نخا فضلت اعناقهم شیب دو دوی ستون لها دا اغنخ دا پارا خاضعین عجزی کون کی اللہ وی کز پا زور دا چا ایمانو گوارم پا زور دا اسمان نا پی یو نخا یو عذاب یو افت را خطا کوم دا بره بی پی دا سی زورند ونی سم دا دوی دا ستون با تا عجزیو کی عناق وی جماعاتو تا دلی دلی با عجز شی عناق مشرانو تم وی مشران بی عجزیو کی دره وانا معنی صحیح دی مشران ڈلی ڈلی او سٹون دا دوی دا بدید اللہ دی نخی تا عجزی پیدا کی وما یأتیهم من ذکر نراز دوی تا حس نصیحت من الرحمن دا رحمان دا ذات دا طرف نا محدثن چنوی راشی دا اللہ دا طرف چنوی نصیحت راشی لکنن راشی سبا راشی پرون راغی نوی آیاتونا الا كانوا عنه معرضين مگر دوی دا اغینه مخ واړی نه منی فقط کذبوا دوی دروغجن غنی دا حق او دا نصیحت دا ذکر نه منی فسیاتیهم انباء زرد چراب شدی ته انجام ما كانوا به یستهزئون دا اغه عذاب چې دوی اغه پورې ټوکی کولی دوی خو نه منی خود دې انجام به دوی ته پته ولګیږي چې دوی کوم عذاب پورې ټوکی او خندنه کوي اولم یرو آیا دوی نه ګوري ال الارض دې زمکه ته کم انبتنا فیها چې څومره موږ را زرغون کړی دي په دې زمکه کې من کل زوجن کریم هر قسمه بوټی فیدمن بوټی الله پیدا کړی دي تعقلی دلایل وای ان فی ذلک لآیه په دې کې د الله د قدرت نخې دي عبرتونه پکې دي و ما کان اکثرهم ندی اکثر وسنی کافر کافران مؤمنین ایمان راوړون کی یا وما کان نو پخوانی اکثر کافران پخوا په اکثر کافرانو کې مؤمنان نو و ان ربک له هو العزیز الرحیم او ستارف زورور دی په دشمنانو او الرحیم مهربان دی په دوستانو باندې الله په دوستانو باندې رحم کوي او په دشمنانو باندې زورور دی تقریبا اتزل دا جمله الله فرمایلې ده په دې صورت کې ان ربک ان في ذلك لآية وإن ربك وإذ نادى ربك د الله د زور ورتیا یو مثال واوري الله څنګه زور ور دي د فرعون په شان کې زور ور تباکه الله څنګه الرحیم دی مهربان دی
د الله مهرباني ته وګوره موسی ته په اوبو کې لار ورکړه دې ته وایي مثال د عزیز او د رحیم په دې واقعیا کې واذ نادى ربک کله چې اواز وکړه رب موسی موسی علیه السلام ته نئت القوم الظالمین لاړ شه قوم ظالمانو پسې قوم فرعون چې قوم د فرعون دی الا یتقون دوی ولې ځان نه بچ کوي د کفر نه قال ربي موسی علیه السلام ویل یا الله اے زما رب انی اخاف زیریگم ان یکذبونی چې ما ته به دروغجن وای و یذیق صدری نو زما به سینه را تنگ شي ولا ینطلق لسانی او بیا مې ژبه نه چلیږي فارسل الی هارون ولیگا وحی او جبریل هارون پسی الله که زلاړ شم دوی به راته ووایي ته دروغ وای او چې ما ته دروغجن ویل ما له غصه راځي او چې غصه راله راله له زړه مې را تنګیږي چې زړه مې را تنګ شه ژبه مې بیا نه چلیږي انسان چې په قار شي خبرې نشي کولی خبرې ته ګډې وډې شي نو الله زه زړه کې تنګوالی لرم غصه لرمه زما سره مرګره په کار دی وحی او جبریل هارون پسې ولېږه چې هارون هم پیغمبر شي نو ځکه ما له غصه راتله هغه به مې سړی هغه به راته وایي چې په قلاره شه هغه به را سره کومک کوي دویمه معنا دا ده چې زما سینه تنګه ده غصهناکیم ژبه مې نه چلیږي ژبه کې لکنتو هغه سکروټې خوړلې وه نو ژبه کې تت تتوالی بندېده نو هارون را سره مرګره ک چې زه خبرې اترې باغه کوي خلکو سره ولهم علی ذنب دو دوی په ما باندې یو ګناه ده فاخاف ان یقتلون یریګم چې ما به مړ کی زه د دوی ګناګار یم د الله ګناګار نه دی کافر وجل دی د الله ګناګار نه دی خو د دوی ګناګار یم د دوی په عدالت کې د دوی په کیسونو کې په ما د مړی کیس ته 302 ده نو زه یریګم چې ما به قتل کی پیغمبران دې ته یره فطری وای فطرتن مونږ ټول د مرګ نه یریږو که هر څومره یو انسان متوکل انسانی توکل والا په د مرګ نه د سپی نه د مار نه لړم نه زمری نه د بجلی د کرن نه د اوبو نه د اور نه یریږي دا یره فطرتی ده نبی علیه السلام چې احد ته جهاد ته وته د احد په معرکه کې نو دوه زغرې واچولې یوه زغره دې د پاره چې دا د دشمن غش ایران شي نو چې ډبل کړل لا مضبوط شي نو پیغمبران او ټول انسانان په دې کې شریکي چې دا فطرتي یاره ده بل موسی علیه السلام وایي زه یریږم چې مړ به مې کی مرګ خو شهادت ته ټیک ده خو الله چې مړ شوم خو دعوت پاتې شي نبوت زه په ځای باندې ودرېده کنه د دې خبرې یاره را سره ده چې دعوت به پاتې شي قال الله ورته وفرمایل کلا نه هیڅکله تا نشي وجلې مې یریږه فذهبا بآیاتنا لاړ شئ زمونږ د معجزاتو سره انا معکم مستمعون مونږ تاسو سره اورو معجزې والی او زه د سره یم ستاسو خبرې اورم حالات ګورم الله وایي هر څه اورم چې دشمن څه وایي او تاسو څه وایي دې کې تسلی پرته چې بېغمه شئ فأتي يا فرعون دوان فرعون پس ورشي فقولا دوان ورون وتوائي إنا رسول رب العالمين منغا هر يو استازي يراليگل يو رب العالمين أن أرسل معنا بني إسرائيل وليگا زمان سر بني إسرائيل بني إسرائيل أزاد كد غلامين پريد من سر وليگا چد الله عبادتو کی زكا فرعون بني إسرائيل مانزت امن پريغستل عبادت امن پريغستل قال موسى عليه السلام راغ دعوت شروک فرعون وتو ویل الم نربک فینا آیا تربیت منګستانه دې کړې په منګ کې زمنګ په کور کې ولیدن چې ته وړو کې وي ولبست فینا من عمرک او تا تیر کړې دې په منګ کې استاد عمر نسینی نسکلونه فرعون ډیر یو بد اخلاق انسان دی زبادون کې بے حیا انسان موسی علیہ السلام چراغ دعوت وک نو د نور خبرو نه دې را مخ کې شه و ایستا تربیت خو زمونږ په کور کې شوی دی مړه تا زمونږ په کور کې غټ شوې زمونږ دی وخوړله زمونږ دی واغوستله اوس مونږ ته خبرې کوي هغه خپل احسان یې وزباته تا خو زمونږ کره ډوډۍ خوړلې ده دلته دې وخت تیر کړی ماشوم وې موسی علیه السلام ماشومتوب ټول د فرعون په کور کې تیر کړ کلونه کلونه دلته پاتې شوی وفعلت فعلتک التی او کار تا کړی دی کار ستا هغه فعلت چې تا کړی دی وانت من الکافرین ته کافرې یو کار دې کړی دی هغه کار چې تا کم کار کړی دی ته کافر یې شیخ عبدالسلام رحمه الله به فرمایل وایي د فعله فعله گردان کوي خو داسې ورته ووایه چې وقتلته سړی دې وجلی دی فرعون ډایرکټ نه وایي چې سړی دې وجلی دی موسی علیه السلام ته وایي د فرعون باندې به وایي د موسی علیه السلام روب راته خبرې به ترې ګډوډېدلې نو د دې په ځای چې لنډ وایي چې سړی دې وجلی دی قتلته نو څه وایي
وفعلت کڑے دے دے فعلتک کارستا اللتی فعلت اغا چتا کڑے دے اغا کار دیات شی اسڑے چی دی وجلے دے وانت من الكافرین موسیٰ علیہ السلام توی تا زمانا شکرے کافر انسانی زمان نعمتون نمانی قال موسیٰ علیہ السلام ورطیل فعلتها آو حتی چکم کار یادی اغا میں کڑے دے قتل میں کڑے دے وانا من الضالین خوزنا خبر اللہ اگر قتل چه زمانه کم شوه و پزوانه ای که زپ اگر وقت که خبر نو ما او چه کل سڑه خبر نه اگر گنانگار نه یو دوی منت والین زنا خبر او ما تا سپتا و چه دست ساپ خلکی نیولی دو سوک سره را پره و تولتی او آلی و مرش ما تا سپتا و چه دا با دو سوک سره مری کنه ما با سوک نورکه لیو سوکی ورکه او سڑه مرش با یو سوک مانه وانا من الضالين زنا خبرو ففررت منكم زتا سنا وتختيدلم لما خفتكم كل زتا سنا يريدلم فوهب لي ربي حكم راك ما تزما رب ما تا نبوت وجعلني من المرسلين او زي وگر زولم د دلي د پیغمبران ما سړي وجه وتختيدلم زك يريدلم د مرغ نتاسو پی وجلم يعني دا سزا زما د پاره بس ته کنه ما هجرت وک علاقه می تفریغ استله یتا کوشنده و یز کوشنده شوه و ما بس دا سزا می ډیره ده کنه نو چې ال تلاړم الله ما ته نبوت راک و تلک نعمت آیا دا س نعمت ته تمنوها چې ته په ما باندې زباده علی په ما ان عبدت بنی اسرائیل او تا غلامان جوړ کړی دي بنی اسرائیلونا یوم انا دل تداد فرعون راو لګید د باندې خو مخ کی آیات کی احسان وکم چې الم نو ربک فینا ولیدا ته زمون په کور کې غټ شوی زمون دی خوړلې ده زمون دی اغوستې ده زمون دی سکلې ده احسان ته مده وته وي وتلک نعمت مړه دام سه نعمت دا ستا په کور کې وسیدل او خوراک سکاک دا سه نعمت ته دا سه احسان دی چې ته په ماز باندې دا احسان دی نه منم ولی ان عبدت بنی اسرائیل تا غلامان جوړ کړی دو بنی اسرائیلونه معنا دا ده بنی اسرائیل زما قوم دی زی مشری زما د قوم نه دی غلامان جوړ کړ زما قوم دی ذلیل ک او د چا قوم چې غلام شو ذلیل شي خو مشری ذلیل شي کنه نو د نعمت په مقابله کې دی ذلیل کړه ما زما قوم نه دی غلامان جوړ کړی دغه نعمت ته ډیر لګ دی ډیر معمولی دی دا مز باد وا بل طرف ته د خپل وطن سا جنایت ک خپل ظلم د نویر دی خپل بدی د نویر د زما قوم نه دی غلامان جوړ کړی چې قوم مشپک شوه دی خو زسپک شو مکنه تا خو زما سره خیال نه دی ساتلې نعمت به الوی چې زما د وجه نه زما قوم ته دیم سنه ویلې یو معنا دا ده دویمه معنا دا ده وتلک نعمت نو اوله معنا کې څه شو من اوهینا قومه ذل عرب وی د چا قوم چې ذلیل شي خدا سړی په خپل سپک شي د قوم سپکاوی د قوم بیزتی د سړی بیزتی ده دویمه معنا دا ده وَتِلْكَ نِعْمَةٌ دا سا نعمت که تمنوها علی چه تیپا ماز باده استفام انکاری زی دا نعمت دل نمنم ولی ان عبدت بنی اسرائیل تا خدمتون اغستی دی بنی اسرائیلونا دا نعمت دی زکا نمنم دی بنی اسرائیلونا تا خدمتون او کارون اغستل او دوی گتلی دا دوی کرلی دا دوی ریبلی دا دوی را وڑی دا دوی وڑا کڑی دا دوی پک کڑی دا او تام خوڑلی دا مام خوڑلی دا الٹا زما احسانو من زما قوم کرلی دا زما قوم ریبلی دا زما قوم خزمت کڑی دا زما قوم پک کڑی دا تا پا مفتو کی تیار خورا تیار دی خوڑلی زما احسان ولی نمانی کار خو زما قوم کڑی دی خزمتو نخو زما قوم کڑی دی بل وتلك نعمة داس نعمت ته تمنها علي چته په ماز باده ان عبدت بني اسرائيل تا ظلم کو په بني اسرائيل باندې بني اسرائيل دي ذليله کړو ګورا دا ستا په کور کې چې زغت شوم ولي غټ شو په بني اسرائيل ظلم شروع الکان دي ولا وجل زما مور ويري دل د مرګ نزي په صندوق او بکس کې بند کړم او بو ته وګرځولم او بو ستا کور ته راوړم ستا خزي راوچت کړم ما ته زوی ویلستا خزی زوی رانه جوړ ک تارانه زوی جوړ ک
نستا په کور کې چې زغټې دم خوستا د ظلم په نتیجه کې د شو شو کتا ظلم نکولې تا د بنی اسرائیل ما شومان نه وجلې ما ستا په کور کې څه کول زب مور ولی وبو ته غرزولم دا نعمت په ما مزبا دوا ستا د ظلم په نتیجه کې زستا کور ته راغلی چې تا ظلم نکولې ستا په کور کې ما وبم نسکلې ما څه کول چې دلته راتلم دا ټول معناګانې دلته صحیح دي قال فرعون فرعون ویل وما رب العالمین رب العالمین څوک دی نی پیژني ځکه ځان ته رب ویلې دی قال موسی علیه السلام ورته وی رب السماوات د رب تشریم کوي او د عالمین هم کوي نو رب رب شه او السماوات عالمین شه ارض عالمین شه ما بينهما عالمين شو نو در رب او د عالمين دوانو تشريع وته کوي قال رب السماوات والارض رب د اسمانونو او د زمکه و ما بينهما هغه چې د دوانو په منس کې کوم دنیا دا او کوم حالات دی هوا د فضا دا ان كنتم موقنين کې یقین کوي زما خبرې اومانه قال لمن حوله فرعون هغه چاته ویل چې چاپیره تي ناست وزیران مشیران سیکرټریان پی اے ایم اے فلان کے دا شین او سره ناس الا تسمعون تاسو دا خبره ده نا ورې دا سګړې وړې وې دا موسی قال دی ته وې د فرعون دوکا موسی علی السلام تقریر کوي په منس کې راو ده انګلی خلکو ته وې دا خبره نا ورې سګړې وړې وې لګیا دي تقریر ولا خرابې نو موسی علی السلام خپل تقریر جاری ساتي وتوې ربکم ورب ابائکم الاولین الله ستاسو رب دې ستاسو د پلارانو په خوانو قال فرعون ويل ان رسولكم الذي استاسو دا پیغمبر ارسل اليكم چې تاسو ترا لګلې شوی دی لمجنون د خلیونه دی خلکو ته وای دا ستاسو پیغمبر چې تاسو لراغلې دا لیونه دی زمونږ پیغمبر نه دی مونږ لنه دی را لګلې شو مونږ خو پوی خلک مونږ له پیغمبر نه راځي زمونږ ضرورت نشته خلکو ته وای ستاسو پیغمبر لیونه شوی دی دماغ خراب قال موسى عليه السلام خپل بیان جاری ساتي رب المشرق والمغرب رب د مشرق او د مغرب دنو مشرق او مغرب عالمين شو وما بينهما غچ د دوی په منس کې کومه دنیا ده ان كنتم تعقلون که تاسو کې عقل وي دا او من قال فرعون وتدمکی ورکی وتوي الا ان اتخذت الها غيري کدي ونیو خدای زمانه سوا بل چاته دی رب او خدای ویل عبادت ته ولو کله اجعلنک من المسجونین وبد گرزومه د جیلیانو نه جیل ته بده ولېګم د دوی سره غټ هتیار سره غټ اصله الګه جیل ته واچو بس دا د دوی هغه اخیری زوري قال ولو جئتک موسی علیہ السلام تو اتبع ما جیل ته بوزي اگر چې ما تا تراوړې د بشی ان مبین دلیل ښکارا جیل ته خلق مجرم بوزي غل بوزي ڈاکو بوزي دوکمار ما سره دلیل دې دوک نشته را سره ما ولې جیل ته لیږي قال فرعون تل فات به راوړ دغه دلیل دین كنت من الصادقین کته رښتیا وې فالقى عصاه اغه امسا وغورځول فاذا هي ثعبان مبین ناګهان اجدها او خامار شخکارا امسا چې وغورځول داسې خامار ته جوړ شو چې 15 کس په یو ځای تیرول غټه بلا ته جوړ شو او کوی تور کې چې دا امسا غورځول و ال تحیه تسعى مار مار خوزید منډه را منډه والی منډه را منډه الت نره مارو ذکلت موسی علیہ السلام ته خود چ دینه مار جوړیږي او دلت فرعون ته خی وزیران ته خی نو فرعون په نری مار باندې نه یریږي نو دلت ته خامار جوړ ک بلای ته وته جوړ کړ دشمن لچ کله مقابله لزی به بغټ غټ کو تک برالی غټ دلیل برالی اوس دلت مقابله ده نو غټ خامار ته جوړیږي او الت خپل منس کې ده نو الت نره مار ونزع يده راوي واستلاس ترخنا د غريوان فاذا هي بيضاء للناظرين تكشفنو د کتون کو د پارانا پکیوا قال للملئ ان دو معجزش فرعون غټانو مشرانو ته ویل حوله د دنه چاپیر ناست ان هذا لساحر عليم دا سړی جادوگر دی او ماهر دی ډیر زیات پوی جادوگر دی ډیر خيار دی ګور الله اس کې رڼا پیدا کړه او د امسان خامار جوړ ک یریدو نو جادوګر خو پیسې ګټي اخره کې چاند غواړي اخره کې هغه خپل دوايان خرسي مداریان د دې موسی سره مقصد د دې سره غواړي و یریدو د غواړي ان یخرجکم من ارضکم تاسو او باسي د ملکنا وطن رانه نسی کرسی رانه نسی علاقه رانه نسی به سحره په زور د جادو فماذا تامرون نو سم مشوره کوي یریږي وسه پوری د چانه مشورې نه غستلې وس وی د موسی په باره کې مشوره راکې قالو وزیران او تل ارجه مهلت ورکا واخاه واخاه او د ضرورت وبعث فی المدائن حاشرین ولګه په خارونو کې را جمع کون کې پولیس
لک ټیم ولا ورک وزیرانو مشوره ورکړه چې د ورځې خبره نه ده بل د موسی علی السلام قوم شته د موسی علی السلام جان پہچانې والا سړی د خلک پیژنې روب لري هیبت لري نو ځکه وایي لک ټیم ولا ورک ورور ته ملک ټیم ورک څه وته موایا په خارونو کې پولیس ولېږ چې خلک راجمع کې څوک راجمع کې اتوک بکل سحار علیم چې راولي تاته هر غټ جادوګر پویا په دې ملک کې پولیس خواره کوي ګرځوا غټ غټ جادوګر پویا جادوګر راجمع کړه د مقابلې دپاره فجمع السحرا راجمع شو جادوګر لمیقات یوم معلوم دغه مقرر ورځ د پاره چې معلومه وا ورځ یوم الزینه د جشن ورځ خلک راجمع شو ضحن د ساق وخت وقيل للناس خلق تويل شو هل انتم مجتمعون ايا تاسو را جمع کیږئ خلق ته اعلانونه شو ضرور به ضرور برا غونډيږئ تاسو هم دل ترازي لعلنا نتبع السحره دې د پاره چې مونږ تابعداري وکړو د جادوګرو جادوګرو پسې زو یعنی مونږ به دوی پسې زو زنده‌باد مرده‌باد چغې به وو او دا به زمونږ نه مخکې رواني د دوی ډله به غټو ان کانوا هم الغالبین په دوی زور اور شو فلما جاء السحره کله چې جادوګر را لقالوا لفرعون فرعون ته ویل ائن لنا لأجرا ای زمونږ د پاره بس پیسې مزدوري وین کنا نحن الغالبین کمنګ زور اور شو دوی مفت قدم هم نه اوچته مفت کار نه کوي پیسې به راکړې که مونږ میدان وګټو قال نعم هغه ورته ویل او پیسې خو شته خو د پیسو سره وانکم اذن لمن المقربین ما ته به نږدې خلک یستئ نږدې ته خلک سوی چمچی تالی سټی زما نږدې خلک به تاسو یې قال لهم موسى موسى عليه السلام وتر القوا ما انتم ملقون وغرزوي سچ غرزوي جادوګرو ته ویل میدان ته کوي فالقوا حبالهم او وغرزوي خپل رسي پړي وعصيهم لرګي او امساګاني وقالوا وي ويل بعزه فرعون قسم دې په عزت د فرعون ان لنحن الغالبون يقينا منګه زور وري پړي مړي لرګي او تارونه وغرزول وي د فرعون په عزت دې زمون قسمي چې مونږ به میدان ګټو کافران خلق دې د په عزت باندې قسم کوي فالقى موسى عصا موسى عليه السلام خپل امسا وغورځوله فاذا هي نو ناګهانه تلقف دې امسا تیر کړ ما يفكون هغه چې دوی سره جوړ کړی وو د دوی په میدان کې چې څومره جادو ماران لړمانانو د موسا د امسانه خامار جوړ شو ټول یو قب کتیر کړ تلقف قب کړ فالقي السحره وغورځوله شو جادوګر ساجدين الله ته سجده کوون کې قالو وی ویل امننا برب العالمين منګ ایمان را وړې د پرب د مخلوقات او رب موسی او هارون رب د موسی او د هارون قال امنتم له فرعون وتل تاسو ایمان را وړ په دې موسی باندې قبل ان اذن لكم مخکې د دینه چې زه اجازه درکم تاسو ته زما د اجازه نه مخکې په ایمان را وړم نه خو مملک ته پوس کړې وي اجازه په ما غستې وي انه لکبیرکم الذی دا ستاسو هغه غټ او مشر دی علمکم السحر د تاسو ته جادو در خودلې دی اوس په تهمت لګی جادوګر ته وای دا موسی ستاسو مشر جادو دی ته خود تاسو شاګردان وای مزانونه متپړ کړ دا وای سمجوتا و تاسو په سمجوتا باندې دا کارو فلسوف تعلمون زرد چې تاسو ته پته ولګی دمکی ورکی لو قطع عنا ایدیکم و ارجلکم زب کټ کم غصب کم ستاسو لاسونه خپې من خلاف عدل بدل خلاص گسخ پدا بدن کٹ کوم ولا اسلبنکم پنسبم کم اجمعین طول قالو جادوگر ویل اس مومنان شو لا زیر پروا نشتا اس نقصان نشتا دس ایمان کتمن ټوټه ټوټه کې پروا نشته ول ان الى ربنا منقلبون من قسم الله له ورزو نو چې تمړه کې مظلومان بلال شو شهیدان بلال شو زر بلال شو الله له ان نتمع ان يغفر لنا زمنګ تمشتا چې الله به مونږ ته وبخي ربنا زمنګ رب خطايا نه زمنګ ګناونه ستا په دې وجلو به زمون ګناونه معاف شي ان كنا اول المؤمنين د دې د وجنه چې مونږ اولنی مؤمنان ستا په ډله کې په فرعونیانو کې په کافرانو کې اولنی مؤمنان جادوګرو دوی ایمان راوړه واوحینا الی موسی موږ وحی وکړه موسی علیه السلام ته نصر بعبادی بوزه زما د بندگان د شپې انکم متبعون ځکه تاسو پسې دا کافران درتلل کوي د شپې به هجرت کوي وزی به ځکه کافران در پسې بیا درځي چې رالان دیم نکی نو دوی به نور خاطر پاسی نو تاسو بس مزل کړی نه به مشراګیرولې فارسل فرعون فرعون ولېګل فی المدائن په خارونو کې حاشرین را جمع کوون کې پولیس
خلق راجا مكلا عوام لخكري فوجنا ويقول إن هؤلاء إلى شرزمة داي ودل دا قليلون لغا خلق وطوى دي سيول لك يوسو چند کسان دي يو موتي خلق دي يوسو کسان روچت شوي دي وإنهم لنا لغائزون او دي منغ غصا كي منغ يا پقار كدي زمانغ دي غصينا ندي خبرنو يوسو کسان دي ومنغ يا پقار كنو وإن لجميع منغ دليو منغ ديريو اميشه دا پار غلط خلق باطل دا پا ديروالي فخر كي منغ ديري زمنگا خلق ډیر دی مونږ سره دا ډیر دی حاضرون او مونږ بیدار او تیار د تیار سي په حالت چوکس ولاړ فاخرجناهم الله وي مونږ راوي وستل من جنات و عيون د باغونو او چینون اخیسته باغونو او چینې ته پات شو وکنوز خزانیم پات شو مقام کریم د عزت زيون تختونه بیټکونه اجره پالنګونه پات شو کذانه دغه شانته مې وسره وکړه او اورثناها دغه وطن او زمکا او دغه نعمتونه مې په میراث ورکړه بنی اسرائیل بنی اسرائیل ته دوینه پات شو فاتبعوهم فرعونیان ورپسې شو بنی اسرائیل پس مشرکین په وخت ورخاته کې بالمازانو ورخاته را پاسې د المر راخته نه هلس بجسترګې مګلې فلم ما ترى الجمعان كلا چه ولدل يدوودل يو بلرا بني اسرائيل او دوی سر مخامخ يو بل ولدل قال اصحاب موسى ملگرو ده موسى علیه السلام موسى علیه السلام تول انا لمدركون من خورا گیرف گیر زکشو شاتن دشمن راغی سرد لخکر و فوجونو او مخیت دریاب که پا دریاب ورزو ام دوبیگو او که فرعونیانو ونی والامم وجنو دوانا طرف مرگ در دانگ او در پرانگ پا منس کی را گیر شو قال موسى عليه السلام تلكلا نا راگیر منگا نیو اللہ مومن نگی رئی انما یا ربی رب زما سر مر گرے دے اللہ ما سر دے کنا سیہ دین اللہ با مال اللہ را جوڑائی یو طرف تا با لار را کئی یا با مید فرعون نبچ کئی یا با ابو کی لار روشی سے طریقہ با کی فاوحینا الی موسى منگ وحی وکڑا موسى علیہ السلام تا نظر بعصاک البحر اوہ پا دی امسا با دی دریاب دریاب باندې گزار وک فن فلق چې گزار وک وچاو دې د دریاب فکان کل فرق شوا هر ټوټه د اوبو کتو دل عظیم په شانت د غونډي لوی اوبو ودریدلې د اوبو د ایوي و ټوټه د سخکاره کېدل ک غونډي غر غرونه ته جوړ شو بس په خپل ځې په ځې ودریدلې و ازلفنا رانزدیم کړه سم دقه زیتا دغه زیتا مرانزدې کړه الاخرین انور ارستنیم ورپسرال فرعونیان وانجينا موسى ونجات مورك موسى عليه السلام تو من معه سوق چه دد مرګرو اجمعين طول تو ثم غرقنا الاخرين بهم غرق الاغنور فرعونيان ان في ذلك لآية بدي واقعا کی عبرت ته دي کی الله طرف یو عبرت پروت ته وما كان اكثرهم مؤمنين او نو ډیر په دوی کې ایمان راوړون کې ډیرو خلکو کې ایمان نشته ده مخکنو خلکو کې ډیرو ایمان نه راوړ او وسنیم ډیر ایمان نه راوړي و ان ربک له هو العزیز الرحیم او ستارف دې زورور ذات زورورتیا دې ولیدل فرعونیان تبا کړ الرحیم مهربانه په بنی اسرائیل څنګه مهربانه شو بو کې لار ورکړه وتل علیهم نبأ ابراهیم بیان کدوې ته واقعه د ابراهیم علی السلام اس قال لابیه بل واقعه راوړي د ابراهیم علی السلام کله چې پلار ته ویلې وقومه قوم ته ویلې ما تعبدون تاسو د څه شی عبادت کوئ قالوا اغيو نعبد اصناما من غي عبادت کو د بوتانو فنزل لها عاكفين نو من غيو د دې د پاره منجوران بوتان دی د دې عبادت کو د دې منجوران اعتکاف کو د دین تاویګو غړې دل بو ته د دې عبادت کو دلته دی ری پراته یو چیلې به استنې قال موسی علیہ السلام ورته ویل هل يسمعونكم آیا دوی ستاسو اوري استدعون کله چې تاسو دې ته आवाज کوي اواز اوري خبري اوري چې تاسو کله आवाज وکي اواز اوري او ينفعونكم يا تاسو ته فائدہ در رسول شي او يزرون يا نقصان در رسول شي تکلیف ته لری کول شي نه قالوا اغي ویل بل د دې خو راته پته نشته خو بل وجدنا آباءنا بلکې مونږ موندلې د خپل پلاران او مشران کذالک یفعلون اغوی به داسې کول بس پلار او نیکه داسې کول زوړ دین دی نه پرېږدو قال ابراهیم علیه السلام ورته ویل افرأیتم ما کنتم تعبدون تاسو خبر یې چې تاسو چې د چا عبادت کوئ انتم و آباؤکم تاسو ستاسو مشران الاقدمون زاړه پخوانی
تاسو چې د چا عبادت کوئ که ستاسو پلارانو کړی دی فانهم عدو لی دا ټول زما دشمنان دي زما سره مینه نشته الا رب العالمین مگر سوا د رب العالمین نه چې د الله سره مې مینه ده او د الله بندگی کومه الذي خلقني اغه الله چې زه پیدا کړم فهو يهدين الله ما ته په دنیا کې لار خی د هدایت والذي هو يطعمني اغه الله چې مال خوراک راکوي ويسقين وبراله راکوي رزق واده الله کړی د الله یې راکوي واذا مرست کله چې زنا جوړ شم فهو يشفين دق الله شفا راکوي په زیارتونو په باباګانو نه ګرځم شفا الله ورکوي والذي يميتني اغه الله چې ما به وجني مرګ را باندې راولي ثم يحيين بیا به مې د قیامت په ورځ را ژوندې کی والذي اطمع اغه الله چې زه تمه کوم ان يغفر لي خطيئتي الله به ما توبخي زما ګناه يوم الدين په ورځ د جزا ګناه کومه ګناه د درې دروغ چې د ویلو یو هغه بوتان چې مات کړي او الته دویم ویلی زنا جوړه ما او دریم دغه بیبي په باره کې دې ته دې ګنا وای حالان کې دا ګنا نه ده د الله د طرفه دې معاف ته او دې وای چې الله به ما ته خطا معاف کړي رب هب لي حکما یا الله ما ته پوی راکا په دین کې والحقنی بالصالحین او ما ملګری کا پست مرګ د نیکانو سره واجعل لي لسان صدق او راکا ما د پاره جب د رښتینوالی فل اخرین پرستنو خلکو کې د رښتینوالی جب معنا ده نیک صفت راکا چې خلق می په خبان دی یاد کې سوکرا په سبد و نه وای رسل خلق می صفت کی الله دعا قبول کړه یهود نصارا مسلمانان درې وانوی ابراهیم علی السلام زمونږ مشر دی او خسړې دی ټول دعوه کوي وجعلنی من ورثه جنت النعیم وګرځو ما د وارثانو د هغه جنت نه چې نعمتونه پکې دي مای وارث او حقدار کا واغفر لی ابي بخنه می پلار ته وکا د دعای الک ول چې الله وتنویل چې مکه و چې کله الله او فرمایل چې مکه بیا نه دا کړی انه کان من الضالین زما پلار بیلار دی گمراه دی ولا تخزنی الله ما مرسوا کا یوم یبعثون په هغه ورځ چې خلق به دوباره را پاسی د قیامت پر ورځ می شرموا حدیث کی راضی وی دی به الله ته وی چې یا الله تا ما سره وعده کړی و چې تا به زه د قیامت په ورځ نه شرموم د دې نه غټ شرم چرته دی چې زه جنت ته روان یم او زما پلار ازر کافر ور ته روان دی دا غټه رسوایی ده چې پلار مې جهنم ته ځي الله به ته وفرمایي چې زه ستا پلار ور ته بوزم ضرور به ضرور خامخای بوزم ځکه کافر جنت ته نه ځي خو دومره ده چې ستا پلار به څوک ونه پیژني الله به د خلکو نه پټ ورته بوزي څنګه وای د په دې خپو کې به یو حیوان سی ګنده غوندې دا کوګ وته سو کوی کونی قبر دس یو ګنده غوندې حیوان به د په خپو کې پروت ناولې چاته به پته نه دا به د پلاری دې به په خپل دسی د خپو نه د لکې نه ونی سو دی ورته به وګورځي نو الله با په دې باندې سو خبر نه کی چې پلاری دسی ډایرک رواني خلک به ته ګوري او دس چې وګورځي د پته ونه لګیدل خو په کافر باندې الله جنت حرام کړی دی نبی به بچی خو بیا هم پلاری جنت ته نشي تللی یوم لا ينفع مال دا داسې ورځ د قیامت چې فایده نه ورکوي انسان ته مال ولا بنون او نه زامن مال یې ځکه ویلې چې پلار یې ډېر مالدار و پیسو فایده ورنه کړه د قیامت په ورځ بچی به هم فایده ورنه کړي په بچو کې د اذر په بچو کې ابراهیم راغی ابراهیم په بچو کې راغی لوط علیه السلام په نوسو کې راغی خو بیا الله رب العالمین اغلا نجات نه ورکی ازر ته الا من ات الله مگر اغه څوک چې راشي الله ته به قلب سلیم پروغ زړه سره قلب سلیم څه ته وایي چې شرک پکې نه کفر پکې نه بدعات پکې نه د دنیا ډېره مینه پکې نه ګناهونه پکې نه کبر پکې نه غرور پکې نه حسد پکې نه منافقت پکې نه دي ته وایي روغ زړه پاک زړه ورکی نیکمل بچه نیکمل پلار لپیدا ورکی مثال پلاری مسلمان دی څه دی مسلمان دی خو د اسلام کې د دنه ګناوونه شوی دی قتل کړی دی زنا یې کړی دی غلا یې کړی دی شراب یې کړی خو شر کې نه دی کړی د ده دا بچه د لپیدا ورکی په قبر کې چې پروت دی دعای پیدا ورکی او په قیامت په ورځ د دې بچی سفارش په پلار له پیدا ورکی پلار به ورته تلې راو به باسي یا برواني او دا به د ور نه راو ګرځي خو په شرط دا ده چې پلار مشرک نه وي یعنی دا عام ګناګار وسګور په دې وطن کې کیسونه دي بعضی کیسونه د معافی قابل دي
لکه مثال چا سوک سپیړه وکړه جنگ جګړه د علاقې امام او عالم یا سپینګری ورشي غیر افریدی کنه لکه سوک سپیړه دا داسې جرم دی د معافی قابل دی یا د مثال په تور باندې زنا کې دوی سکونی سیاغت سره ډیر دسې چیړ نه کوي را پریدي او بعضی جرمونه دي په هغې کې دوی معافي نه ورکوي لکه مثال د چرسو ټرک یې را ډک کړی دی دا سړی نه معاف کوي ولې دا منشیات خرڅوي یا د مثال په تور باندې اجرتي قاتل دی یا دهشتګردي کوي په وطن کې اغواکاری کوي بدخوري کوي دا بعضی جرمونه دوی داسې مقرر کړي دي د دې دفې ډېرې سختې دي نو په دې کې د چا سفارش نه مني د الله دربار هم دغه شانتې دربار دی چې شرک دې نه وکړې دا نورې دفې ده ته آسانې دي ګزاره به دې کېږي خو بیا هم سخته دا ده چې انسان اور ته خوځي کنه او د الله داسې آسان اور خو نه دی چې ورغې او بیا به راوځي او خبره ختمه ده هغه اور کې سیکنډ تېرول هم برداشت نه بار دي نو هغه دفو کې بعضې دفې بیا داسې دي چې قاریان به راشي شهیدان به وي عالمان به وي پیغمبران به وي سفارش به وکړي چا به په اور کې دوه کاله تیر کړي را وبوځي چا به لس کاله تیر کړي څوک به ور روان وي د لارې نه به راستون شي څوک به پکې ورځ تېره کړي وازلفت الجنه رانږدې به کړی شي جنت للمتقین پرهیزګارانو ته الله پرهیزګاران جنت پسې نه بوځي چې مزل کوي او کم ځای کې به یو ستړي شو خپې ماتیږي نه جنت ول رانږدې کوي تاسو ځای په ځای کېنئ جنت به دل راځي وبرزت الجحیم راخکاره بشی جهنم للغاوین سرکشان ہوتا دوی بروانی جهنمیان به جهنم پس مزل کئی او د شاتن به ملائک شڑی نو مخی تا به جهنم راوزی راخکاره بشی وقیل لهم دوی تا به ویلش این ما کنتم تعبدون سشو آغا خدایان ستاسو چی تاسو عبادت په دنیا کی کرو بوتان او باباگان دا سشو تاسو لفیده اس در کی من دون الله دا اللہ نسوا هل ینصرونکم آیتاو سر مدد کولیش او ینتصرون یا ستاسو بدل انتقام غستلش اسم نشی کولی فکوب کبو فیها پڑ مخی بواچا ولیش پا دیور کی جهنمیان هم دوی والغاون او نور سرکشان و جنود ابلیس اجمعون او لخکر دی ابلیس ټول دا ټول به الله جهنم تبوزی قالو دوی به خبرې کوي و هم فیها یختشمون په دې جهنم کې ویوبل سره جګړې کوي د سی ور دي خبرې په کې کوي باسون په کې کوي تالله خبرو کې به جهنميان یو بل توي په الله قسم ان كنا لفي ضلال مبين یقینا موږ په گمراهی ښکاره کې پراته وو موږ ښکاره گمراه او بی دین او غلطیم کړی ده اذ نسويكم برب العالمين کله چې موږ تاسو برابر کړی د رب العالمین سره د خپل لیډرانو باباګانو ته به وای موږ تاسو د الله سره برابر کړی وای وما اضللنا الا المجرمون خو نه دي گمراه کړی موږ لره مگر مجرمانو یو څو مجرمانو په علاقه کې هغوی موږ گمراه کړو هغوی بې دینه کړو هغوی غلط دعوتونه چلول هغوی موږ د درسونو نه منې کړو هغوی د ایمان نه را ایثار کړو هغوی د علماو خوا ته موږ نه پرېغوستلو فما لنا من شافعین نشته زموږ دپاره هیڅوک سفارشیان ولا صدیق حمیم او نه کوم دوست ګرم نه سفارشی فایده ورکې ګوره د کافر د پاره سفارشی هیڅوک نشته ګرم دوست په دنیا کې ګرم دوست دی ته وایي چې په سړي تکلیف راشي دې ته رپته منډه او پیسې والا او تعلقات مې دي او ټلیفون وکړه پلان کې راغواړم دې ته وایي ګرم دوست په آخرت کې ګرم دوست د کافر د پاره نشته چې منډه را منډه ولوکي فلو ان لنا کرتن کافران به وایي که چېرته زموږ د پاره دوباره تلل وي دنیا ته الله یو ظلم بیا ولیږه فنکون من المؤمنین موږ به صحیح مؤمنان شو ان فی ذلک لآیه په دې کې مې عبرت پروت دی عبرت وما كان اكثرهم مؤمنين د ابراهيم عليه السلام په قوم کې ډېر خلکو ایمان را نه وړو او موجودم ډېر خلک ایمان نه راوړي و ان ربك له هو العزيز الرحيم ستا رب دې زورور ذات مهربانه كذبت قوم نوح للمرسلين نسبت د دروغ کړو د نوح عليه السلام قوم رسولانو ته یو پیغمبر نه منل دا ټول نه منل دي پیغمبران و نه منل اس قال لهم اخوهم کله چې ویل هغوی ته د هغوی ورور نوح نوح عليه السلام الا تتقون ځان ولې نه ساتئ د شرک نه اني لكم رسول امين ستاسو د پاره رسول امانت دار فتقوا الله دا الله نه ویریږي واطيعون زما خبره ومنه یو ما اسالکم علیه من اجر نه غواړم تاسو نه په دې خپل دعوت باندې هیڅ پیسې او مزدوری او بدله ان اجریا نه د بدله زما الا علی رب العالمین مگر رب العالمین نه اجر غواړم فتقوا الله واطيعون دا الله نه ویریږي زما خبره ومنه قالو خلقو ته ویل انؤمن لک یا مونږ په تا ایمان راوړو وتبعک الارذلون او ستا تابعدار دې سپک خلک مونږ په تا څنګه ایمان راوړو
زمون په علاقه کې چې کوم غریبانان غریبانان دي چې د چا کور نشته پټه نشته روپې نه لري سپک سپک خلک دی هغه ستا مرګري دي همیشه د پاره د حق مرګري هغه غریبانان او غریب سړی مالدار ته سپک ښکاري قمقل ته ښکاري قال نوح علیہ السلام ورته لو ما علم بما كانوا يعملون نشته ما ته علم د اغه نه چې دوی کوم عملونه کوي زما د مؤمنان مرګري چې کوم عملونه کوي د دوی حقیقت د دوی د زړه حالات الله ته معلوم دي زته نیم خبر ان حسابهم نه ده حساب د دوی الا علی ربی مگر زما د رب سره دي د دوی سره به حساب الله کې د نیکیو د بدیو ربي چې زما رب دې لو تشعرون که تاسو پوهیږئ وما انا بطارد المؤمنین وګورئ زه دا مؤمنان د ځان نه نه شړم دا نه جدا کوم ستاسو دپاره ان انا الا نذیر مبین نه یم زه مګر یره ورکوم نذیر مبین یره ورکوم ښکاره قالو دې قوم الا ان لم تنتهی یا نوح یا نوح که د دې خبرو نه منه نه شولې د دې دعوت نه لتکونن من المرجومین شی به د سنګسارو نه په کاڼو دې ولو سنګسارو دې وجنو دې قال ربي نوح علیه السلام ویل ما رب ان قوم كذبون قوم ما تدرغ جنوي فافتح بيني وبينهم فيصلوا كزما ودوي پمنس کی فتح دس فیصلا چما بچ کا اللہ تو فیصلا راول گدا حق لغلب ورکا دوی تا عذاب ورکا ونجن یو بچ کما ومن معي من المؤمنين او اغسوك چ زما مؤمنان مرگری دی من دا عذاب نہ بچ ک فانجناه من نجات ورک نوح علیہ السلام تو ومن معه في الفلك او سوک چ دز مرگری پا کشتے کی المشحون چ ڈکا و ڈکا کشتے و د زناورو نه مارغانو نه حیواناتو نه د انسانانو نه په هغه ډکه کشتۍ کې الله دې بچ کړه ثم غرق نه بیا موږ غرق له بعد د دې نه پسته چې دی الله اسمان ته اوچت کړه په کشتۍ کې الباقین پاتې خلق هغه الله غرق کړل ان فی ذلک لآیه په دې کې موږ ګورې عبرت پروت دی وما کان اکثرهم مؤمنین نو ډیر د نوح علیه السلام د قوم نه ایمان راوړون کی او موجودم ډیر خلک ایمان نه راوړي و ان ربک او ربستا له هو العزیز الله زورور دی زورور ځکه دی چې کافرانی تباه کړل الرحیم مهربان دی په مؤمنانو او په نوح علیه السلام رحم وکړي نجات ورکړي مانزه تیارې وکړي.